د خیبر پښتونخوا په ځمکه نن په کابل سوات کې د دهشتګردۍ خلاف ولسي امن پاڅون په نوم پر امنه احتجاج پای ته ورسېدو چې تر مخه یې په ولسي امن پاڅون کې د سوات ولس په ګڼ شمېر تعداد سره ګډون وکړو. ولسي امن پاڅون ته د علاقې مشرانو وویل چې او دا خبره د امن چې ما محسن داوړه په اسمبلی کې کوله خو زما امنیت خبره کومه چې دا بیرسټر صاحب پکې څوک دی دا د چا ترجمان دی چې بیرسټر صاحب څه وایي چې دا خلک راغلی وو او موږ بیا په پوره امن طریقه واپس کړو. بیرسټر صاحب دا یو مهاجر دی. آیا دا مهاجر زما د پښتون قوم دومره همدرد او خیرخوا دی چې دی زما د امن مذاکرات کوي؟ زه ډېر په افسوس سره وایم چې مراد سید صاحب ته چې د امن خبره کوي ته زموږ دپاره محترم یې وایي ډېر عایدو درست عایدو ټیک دی چې ته اوس د امن خبره کوې تا خو به د امن باندې د محسن داوړ خلاف کوو. بابک صاحب چې په اسمبلی کې د امن دپاره چغې وایي نو ته خو ورته ویلس نشته او زموږ د ماشومانو معاشي قتل کوي. موږ دې ته نور په هېڅ زور تیار نه یو او زموږ یو مطالبه ده دا مطالبه وکړئ که دا سپریم کورټ آف پاکستان زموږ سپریم کورټ یې زموږ د دې دا مطالبه ده چې دا ناکامي د صوبایي حکومت ته که د باغي حکومت ته که د سکیورټي ادارو فیلیر دی د دې د جوډیشل انکوایري وشي. تاسو څه وایئ ودې شي یاد دې وي چې د خیبر پښتونخوا په ځمکه کابل سوات کې پر امن احتجاج امن پاڅون کې سیاسي مشرانو وکیلانو په شمول سماجي مشرانو ګډون هم وکړو چې تر مخه یې د دهشتګردۍ خلاف ولسي امن پاڅون ته په خپله وینا کې وویل پښتانه که یو خوا د سیلاب د تباهۍ سره مخ دي نو بل خوا یو ځل بیا دهشتګردو ګامونه اخیستي. واکمنو له پکار ده چې د پښتونخوا د پښتنو د ستونزو د حل دپاره کوټلي ګامونه واخلي ځکه چې پښتانه نور د دهشتګردۍ د زغم تاب نه لري چې تر مخه یې د ټولې پښتونخوا دپاره د امنیت غږ پورته کړو.